ايه طلع بدماشيني سنجا كيف ما عندي ولي ها تزه ما خاوني ما تا صرخت اذا كنت عامل بدماش يعني وسه نشم دي كي ويلي دي كي زي سم نشم ويلي لكي دي رانا ويست لا دا وي چې بس خان جی دا بل بل سو دي جنې خپي په دلته دغه کبي ازر ور راځي ته کلی دی ما دغه ایکو دغه خدای پاک سره څه څه بتل شوې دي دا ډیر وران غلي خان جی سو کوم یار والله دا ما دومره بدماشي کوي کنه چې دې مال له و چولو دومره قار را باندې کوي دومره قار خو زه مجبورې ما ډیر زیات خان جی نو سو کوم ډیر زیات مجبورې ما ده د زړه نه خبره اوره جنې شپه دې خای کو ورځو ورځ دې شپې نه خای شپه مې د ورځې نه خای اسماعیل ما کنه تاسو تاسو سما غاڼې در ساده په ځان دې سي چې خرابې دوه شپه مم خرابې ورځ مم خرابې د ورځې جنکې چلو د شپې بس ګیمونه کو خوب مو نشته سکه جنې دا خو بیمار ده ماما والله څه خبرې ما ته خو په خیر اوره پرې دی اجنې بیمار ای نه دا کان ټول ته نه یم بیمار وای بیمار ده دا دوه دا په لټر نه کې څه شي کوي میټا وای کس کوي درې وتا روزا حالا تاسو می اپرا اوسه کنا وای موته وای کس حالا ارمانه ویلکم دی دا خلک څنګه وای تا چې ودا نوم واغ دی خو مونږ تم چل لګ راو خایا خزه ده نام بی نو دا بل خبره تا څنګه وکړه خدای دې غر کنه کا نو سره خنه د نشه دا ګرمي می کیږي پپ کې لګوم کنه سوچ دن نه پساو دې دغه یو بوټ سوځې دلې دې باتروم نه لګوم دې تار راو بس د نشه زکه ورته وېم بل محال ده نام ها کنه مرګو ز سو کوم ز خو ولا ما ته پته نشته سو دا کار اے دت تلاشا اے خبر اور دت تلاشا چې قسم د تو خو مې ګناګار بنشم چا څه خو دې کونډا چولې چې چا سره کونډا چولې دا دې قران وایي چې ما کونډا چولې دا دې قران وایي ته ما ته وایا ځا قسم د ته نو خره مبهانه ویلکم دی برو دا څنګه دا پرونه دې ستل سي بي تولي غونتي میو د سي دغه دا د غمګيني غمګيني ټپیم کې مصریم کې او ټیک ټاک کې لدی مور کړی دی دا جانان او مانان سې حساب کتاب دی جانان مانان دی جوړ خوب مې نه دې کړې خوب بیا آرام يم چلو آرام را دی خو چې دا یو کې د یو ستنو وي ا د مټو بین زمين تر سر کې نه یو کې پستنه کې تیازه پرې دا آی خدایا آی ګل زمان